بسم الله الرحمن الرحیم ایمانو مفتاب افریدای دا یو ځل بیا تاسو سره په درنه خدمات کې حاضر یم یو نوی ایډیا سره یو نوی فکر سره یو نوی سوچ سره دوستانو غوښتل مې چې تاسو سره زه چې دا د دې دکان والا چې کوم ویډیو دا چې کومه مرګره ده چې هغه په کپڑے کې چې دا 32 سال تجربه ده او ما چې زه تاسو نه فل حال دکان والا لوکیشن وخایم چې دا دکان یې دا چې تا کې او مال یې راوړه ده خیر سره تقریبا ډیر زبردست کوله ټیم دی وی سره او مال یې خلا دا تاسو کتلی شو لون نیم یې لګولای دا او پوسام چې دا ښه زبردست کوالټی وی سره دی په مردانا کیم دی او په زنانا کیم دی آیا که تاسو په زنانا مطلب راوسته شو د پردې والا سیستم هم په دې کې شته ده مطلب دا ده چې کوم داسې خلک وي چې د کور نه چې دا ښځې بار نه وباسي او پشرمیږي که نه نو هغو دپاره د پردې سیستم هم شته ده او مردانا کپړی دپاره چې دا ښه زبردست کوالټي دي وي سره په کیډیې کې چې دا بام نمبر ګیټ کې المنصور پلازا وې ته یي په هغې کې ده والا شاپ ته دا تاسو ما کتلی شو بیکګراؤنډ کې دا چې دا ټوله مردانا ده او تقریبا مول چې نن 22 تاریخ ته د جمعې پرې زیروړه ده سیټ اپ کې لګیا ده غریب بیله په دې ده چې شوګرد وې سره شتانه نو مول چې انټرویو بیا درکوم انټرویو له سړی روزي شوی ده او چې کله ځان سیټ کړم ویلی چې ستړی ده څوک شوګرد هم وې سره نشته رستو چې دي د ښځو والا کټنې یخي دي مطلب دا ده امیر صاحب دلته څه بچو والا ساده او ټو پیس کټن دا تاسو کتلی شو ساده بچو والا دا چې کومې دي او مطلب دا دا نور چې دي بیډشیټونه وې سره شته دي ښه مطلب دا ښې ورایټي کې دي ښې کوالټي کې دي او مطلب دا سړی دومره ایمانداره ده چې زه دا تاسو له د ګرنټۍ سره یم چې تاسو چې ده کې سوټ مطلب 150-200 روپۍ ګران اخلو نو دا زه بالکل شور یم چې دیزی کې به تاسو له هغې نه په سوکا میلوږي 200 مطلب 150 روپۍ رعایت خو دا لازمي کوي دې نه به تاسو له ښه میلوېږي کم به نه میلوېږي نو مین مقصد مې دا و چې زه تاسو سره دکان والا لوکیشن هم وښایم چې دوله دکان چېرته کې ده او مردانه هم شته ده وې سره زنانه هم شته ده نو کوم هم خلک چې دا کپړه اخلي او مطلب دا ده چې کی ښځو ولوي کی نارینه ولوي نو ده سره هر قسم فیصل آباد والا مال شو د لاهور والا شو د کراچۍ والا شو کټن وي مطلب سودا کپړې وي هر قسم کوالټي چې ده وې سره شته ده په دې دکان کې اویلیبل ده نو انشاءالله وتعالی بیا چې دا امیر صاحب چې دا ځان سیټ کی کله ویلی چې ستړی ده لاهور هغه یې والا ده ټریپ یې والا ده او شاګرد سره شته نه ده سیمانداره شاګرد میلوېږي نه نن سبا تاسو له خپله خپاته ده نو چې انشاءالله کله د شي نه فارغ شي بیا به زه تاسو له چې ده هغه نه انټروین کوم خبرې اترې به سره کوو او پوښتنې به کوو